رمضان میاشت کې کنه ډاکټر ډیر خلک ډیر خسته ذخیره هم کوي. بعضی مثلا یو خدای د خوشحالي زده خوراک مراک خو بند شو، پیسې هم بچت شي. یو بل دای چې انرژي هم بچت کوي. زیاتره چې مخې ته ویل شي داسې بې ځای خبرې نه کوي، دا نه کوي هم نه کوي، دا هم یو انرژي بچت ده کنه، یو پس انداز ده. نور څه قسمونه پس اندازونه دي او آیا دا دوه چې ما ویلې دا هم صحیح دي یا طریقې فرق یا صحیح نه دي؟ زما په نظر پرته د شکه صحیح دي او دقیقاً صحیح دي. یو شی چې زه غواړم ور اضافه کړم، پروژه کې تاسو معنوي پس انداز مخکې مو ته خبرې کولې هغه کولای شئ، او پروژه کې ستاسو د هر عبادت ثواب فکر کوم 80 که 200 مراتب ډیر ارزښت لري. پس باید استفاده وکړي د معنوي اړخ نه، او دا تر ډیره حده پورې دنده د زموږ د علماو چې په دې اړه خبرې کړي او پرته د شکه خبرې کړي دي. هغه که په هر پلیټفارم کې تاسو وګورئ، که چیرته په یو لرنا کې تاسو وګورئ علما په دې اړه غږیږي د روژې په برکاتو، که چیرته د یو لرنا په پاڼه کې وګورئ، که په ویب پاڼه کې وګورئ، که چیرته په تلویزیونونو کې وګورئ، په خپرونو کې وګورئ. بله ورځ استاد نوروز په یو ټیک ټاک کې لایف راغله او په دې مسایلو بحث کوو. بس هغه پرېږدو علماو ته چې دوی محترم دي. استاد نوروز تر مانه په دیني مسایلو کې ډېر پوهېږي، تر تا نن ډېر پوهېږي. استاد شمس دوی ته پرېږدو، دوی پرې غږېږي او د دوی نه استفاده وکړئ. زه فقط پیام مې دا دی چې لطفاً د دوی د خبرو نه استفاده وکړئ، ځکه الله سبحانه وتعالی فرمایي چې که چیرته تاسو په یو څه نه پوهېږئ رجوع وکړئ هغه چاته چې په هغې برخه کې علمیت لري. اما کله چې راځو د مالی پس انداز ته، کوم چې اوس خلک ډېر ارزښت ورکوي، شاید د دې د خاطر زما ستا ویډیوګانې ډېرې وګوري. په هر حال تاسو پروژه کې ډېر مالی پس انداز کولی شئ، او دا مالی پس انداز باید 3 برخو نه شروع کړئ. لومړی د ځان نه دی. د ځان په برخه کې که اجازه یې زه استاد فرید مثال ورکوم. استاد فرید معمولا یو خو یې ډېر ښه دی چې په ځان ډېر مصرف کوي، او دا ورته خاص اهمیت به هم لري، او زه په خپل حد کې تاسو چې دی صحیح بولم. اما چې کله وایم ډیر مصرف کوي، مثلا زه چې د دفتر ته راځم بادام پراته دي، پسته پراته ده، قهوه پراته ده، شودې پرتې دي، پیپسي پراته ده، موټایي پراته ده. زه نه پوهیم دا دفتر دی خوراک فروشي ده. اوس هغه شی نشته. روژه ده، زه راغلم د دفتر ته، دفتر کې ګورم هېڅ شی نشته. یو جاوله پرته ده، هغه هم یورپګي جاوله، خو هغه جاوله هم اصلي شوه، هغه ماته نه ولې دوکاندار هسې ورکړي. دقیقاً. اوس لومړی تاسو وګورئ چې د تاسو مصرف په عادي ورځو کې څومره و او دا مصرف په روژه کې څومره دی. د عادي مصرف نه زه مثال ورکوم. زه چې کله دفتر ته ځم، موږ په دفتر کې کانتین لرو. زما د میاشتې په کانتین کې قرض چې دی 3.5 4.5 الی 15، 3.5 نه ښکته نه دی، 15,000 نه پورته نه دی. دا زما فردي دی په میاشت کې. اوس که دا زه تقسیم کړم په ورځ کې، شاید زما په ورځ کې د کانتین نه مصرف راځي 1.5 افغانۍ، 100 افغانۍ، 200 افغانۍ چې زه په ځان خورم. په داسې حالت کې چې ډوډۍ دفتر راکوي، چای دفتر راکوي، قهوه دفتر راکوي. پس دا 200 افغانۍ چې زه په ورځ کې خورم استفاده کوم اسراف دی، ځکه 200 افغانۍ په افغانستان کې په اوسني شرایطو کې د یوې غریبې کورنۍ د ورځې مصرف دی. پس دا ظلم دی چې زه یې کوم او نه یې باید وکړم. کله چې روژه راځي، زه سهار دفتر ته ځم، 5 بجې بیرته ځم کور ته، نور زه به څه شی وخورم په کانتین کې؟ خوړی نه شي، هېڅ شی نه شم خوړی. زما 15,000 روپۍ بچت شوي، او که چېرته زه دا 15,000 روپۍ په 12 میاشتو کې بچت کړم، ډېرې پیسې کېږي. 15,000 کېږي 10,000، 4 میاشتو کېږي 20,000، 6 میاشتو کېږي 13,000، په 12 میاشتو کې کېږي 80,000. 80,000 روپۍ که چېرته زه بیرته مصرف کړم په کور کې، په یو شي یو غټ مشکل زما له منځه وړي. او که دا 80,000 روپۍ زه راواخلم یو ځوان ته یې ورکړم، مستقیم هغه د خیرات خورۍ نه بچ کېږي. پس لومړی فردي برخې ته توجه وکړئ. خپل اوسنی حالت چې ستاسو 1 روپۍ مصرف نه کېږي، تاسو دفتر ته ځئ، بیرته دفتر نه راځئ، پرته د دې چې مصرف وکړئ په ځان، د 11 میاشتو سره مقایسه کړئ. ولې نشئ کوئ 11 میاشتې داسې ژوند وکړئ؟ مګر زیاتره دغه مصارف د خلکو روژه او چې روژه نه یو رقم ته ده. مثلا روژه کې روژې نه بغیر د ورځې خوراک کوي، روژې نه بعد د شپې هماغه سیستم. دقیقاً. اوس د شپې د خوا نه چې زه ځم کور ته، دوم پړاو چې فامیلی پلان ده، زه که 15,000 روپۍ په ځان باندې په میاشت کې مصرفوم، دا 15,000 روپۍ که زه په ګډه کورنۍ سره مصرف کړم، ګټه به یې څومره ډېري.
مثلا زه یو برګر خورم په 80 افغانۍ، په داسې حالت کې که زه 50 افغانۍ ترکاري کور ته یوسم ولو چې لوډوګان مې پخ کړي هغه ترکاري خوند را جوړوي او ټوله کورنۍ هم را سره ارامه ده او کور کې مې یو برکت رامنځته شوی ده. اوس یو ځوان ماته وښیه چې کوم مصرف دی په دفتر کې تنا په ځان کوي، هماغه مصرف دی روژه کې بیرته تنا په ځان وکړي شته. مثلا ځوانان دي د ماښام د لمونځ نه وروسته بیرته راپورته کېږي راځي اول په سګرټو مصرف کوي، د هغې نه وروسته کاراباو واخله، جنسنګ واخله، ریډ باول واخله. جالبه خبره دا ده چې اکثریت ځوانان د ریډ باول بل رقم ته نه ده ودی به جالبه خبره دا ده چې اکثریت ځوانان کومې انرژي چې استفاده کوي په خپله هم نه پوهېږي چې واقعا ورته ضرورت لرو یا بې ضرورت استفاده کوي. اکثریت دا خلک یا د دې خاطر انرژي استفاده کوي چې ودرې یو ملګري سره ولاړ یم ځان وښیم، یا هسې چټي چون دې کې نیکوتین دي د زړه ورته کېږي لکه سګرټو غوندې عملي دي. اما دې ته فکر نه کوي چې همدغه 200 روپۍ که زه چېرته استفاده کوم په همدغه 200 روپیو نیم کیلو غوښه کېږي او دا نیم کیلو غوښه که چېرته زه وړم په کور کې او یو کړی ترېنه خپله پخوم، زما مور ورته څومره خوشحالېږي، زما پلار ورته څومره خوشحالېږي، زما خویندې ورونه ورته څومره خوشحالېږي. افسوس په هغه ځوان چې د باندې انرژي په لاس کې د په ناز و نخوري څکي، په داسې حالت کې چې پلار یې په کور کې عادي اوبه څکي او جوس نه لري. پس دوم د کورنۍ ده، پس تاسو د ځان سرمایه راواخلئ کوم چې بې ځایه مصرفوله، ورکړئ خپلې کورنۍ ته، ویې ویشئ د خپلې کورنۍ سره، چون تر ټولو ښه انویسټمنټ په خپلې کورنۍ ده. که تاسو د کورنۍ په ډوډۍ باندې مصرف کوئ هغې کې کنجوسي مه کوئ چې ولا مور مې راته وایي چې هره ورځ غوښه راوړه او ډاکټر صاحب ویلی دي چې باید زه مصارف کم کم، روژۍ ښه فرصت دی غوښه پرې دې وبنده. څومره چې کوی شي په کورنۍ مصرف وکړه، څومره چې کوی شي ولو د ضرورت د حد نه ډیري، چون پیغمبر وایي خدای وایي چې ستا تر ټولو ښه صدقه، ستا تر ټولو ښه خیرات ستا په کورنۍ دی. څومره ځوانان دي چې په خپلې کورنۍ باندې صدقې په نیت باندې خیرات کوي، کور ته ځي ځان سره غوښه وړي، کور ته ځي ځان سره ترکاري وړي، پرته د دې چې ورته ویل شوي اوسي، ویل شوي چې هغه نه ولا په کور کې خو مصرف مو ما دی خو اندازې وړم، مرګ ته وړي باید ویسي، وظیفه دې ده. اما کله داسې شوي چې تا د کور سودا وړي، د سودا تر څنګ د مورکۍ ته چې دی خرما وړي، د کور سودا دې وړي، د سودا تر څنګ د پلار ته ویلي چې نن مې یو خاص چرګ راوړی ځان ته چې دی فقط ته یخني که او یخني شوروا یې وخوره، نه. پس د روژې پیام په مصارفو کې د پسنداز په برخه کې ځان عیار کوي چې خپل ټول مصارف و شریک کوي د کورنۍ سره. که تاسو د کورنۍ سره شراکت نه دی کړی تاسو یوه ښه روژه نه ده تېره کړې، ځان ته یو ښه مسلمان مه وایئ. که چیرته تاسو ټوله روژه د کور نه بهر تېره کړې او بیا هم د دې په ځای چې کورنۍ باندې انویسټ وکړئ، د خپلو ملګرو سره لګیا یاست، د خپلو ودی به هر څوک چې دي یو هم په درد نه خوري، چون کورنۍ د ورځې په آخر کې د تاسو سره ده، تاسو په هغو مصرف کوئ. پس یو ځل چرت ووهئ، یو ځل فکر وکئ واقعا زه روژه صحیح شکل مخ ته بیایم، واقعا د روژې پیام ما چې د ذهن کې نیولی، پس خپل مصارف کم کړئ، د ملګرو باندې مصارف کم کړئ، ورکړئ خپلې کورنۍ ته. او ای کاش نن تشویق شي ته چې عین کار وکړې او نن لاړ شي روژه ماته په خپل کور کې وکړې. دریم پړاو چې ماته ډېر زیات مهم دی، انویسټمنټ وکړئ په خپل روح باندې، غریبو سره مرسته وکړئ. او دا مرسته حتمي نه ده چې تاسو میلیونها افغانۍ په دې باندې سپینډ کړئ، نه. پوهېږئ زه چې کوم، که زه اوسم که نه اوسم، زمونږ په بلاک کې یو باغوان دی، د دې باغوان سره مې خبرې کړي، یو غټ سطل مې اخیستی. دا غټ سطل زه نه پوهېږم چې ډېر فکر کوم ډېر زیات یې اوبه خوري، یو سور غټ سطل دی. بیا په دې کې یو رقم ته دغه دی روح افزا ورته وایي، د دې روح افزا 4 بوتله بوتل ماته په 50 افغانۍ راځي، یعنی 200 روپۍ. دا 4 بوتله په دې کې اچو، ورسره چې دی د 100 افغانۍ بوره اچو، بیا یو غاټه قاشوګه جوړه کړې، دا چې دی دغه کوو تاوو، ښه یو لوکس شربت جوړو. دا سطل وړو مسجد ته، څوک چې د ماښام مونځ ته راځي او تراو ته، د تراو تر پایه پورې دا سطل چې دی نه خلاصېږي. فکر وکړه په هر روژه ماتي کې زه حد اقل 600 خلکو ته روح افزا ورکوم چې د دوی تنده پرې ماتېږي. ما ته تر ټولو غټ انویسټمنټ دی او په هغې مې نه دي لګولي چې د ډاکټر شکیب روح افزا، نه، سطل یخی دی، ورسره یک بار مصرف ګلاسونه دي، هر انسان راځي ځان ته یې ډکوي څکي، څوک درنه بوتل ډکوي، خلاص. ټول مصرف چې زما راغلی 300 افغانۍ دی، په 300 افغانۍ زه د 600 خلکو تنده ماتوم. پس دا انویسټمنټ شو زما روحي او مالی او د قیامت د ورځې انویسټمنټ. پس 3 لارې ما تاسو ته پیشنهاد کړي چې پې کار وکړئ. اول خپله بد مصرفي کنټرول کړئ، سر د نن نه کوم اضافي مصرف چې کوو هغه ټول بند کړئ، دا اضافي مصرف راواخلئ کورنۍ ته اختصاص کړئ. که چېرته تا سګرټ وهل او یوه کوتۍ د اخیستله د سګرټو په 100 افغانیو، اوس د دې 100 افغانیو ته ترکاري اخله کور ته یې وړه،
که چیرته تا مانسټر خوړه په 300 افغانۍ په دې 300 افغانۍ باندې اوس چې دی غوښه اخله کور ته وړه د کورنۍ سره یو ځای خوره. دا تر ټولو غټ کار دی. دومه برخه کې راشه خپل هغه روحاني برخه ته، او دا روحاني برخه اتمی نه ده چې ډیره غټه وي. هره ورځ کې ووایي چې زه یو پیرکۍ اخلم او دا یو پیرکۍ یو غریب ته ورکوم. په یو میاشت کې 10 پیرکۍ شو، په 10 پیرکیو تا 10 غریب په ګېډه موړ کړه. د یو غریب په ګېډه مړولو ارزښت تاسو ته دیني علما وایي چې څومره ده. اوس د دې ګټه په ټوله کې تا ته څه ده؟ ګټه لومړی ګټه تا ته دا ده چې تا بد مصرفي له منځه یوړه. دومه ګټه تا ته دا ده چې تا د کورنۍ سره غښتلې اړیکې وپاللې. که ته کورنۍ سره غښتلې اړیکې ولري په عمر کې نه ډپرس کېږي. او دریمه ګټه دا ده چې تا د روحاني اړخ نه آرامتیا ترلاسه کړه. د دې آرامتیا د ترلاسه کېدو سره تا ټرانسفرمیشن وکړ. ټرانسفرمیشن څه معنا؟ ته د یو داسې انسان نه چې وی بدل شوی په یو داسې انسان چې 11 میاشتې به ته ځان ته حیران وي چې زه څومره مهربانه شوی یم، زه څومره خوشحاله شوی یم او زما په ژوند کې څومره بدلون راغلی.